خراغلاس درنولدونکو سهار مو په خیر د پنځشنبه ورځ ده تاسو د رون سهار خپرونه ګوري او د معلوماتو برخه ده هر ورځ زموږ همکار مینه اکبری د یو خړو پاړه باندې یا هم د ځین نور موارد پاړه باندې خلیا په زړه پورې معلومات راغونډوي نن هم وګورو چې د څه په اړه معلومات راغونډ کړي مینه ستړی مشي مننه داشما جان سهار په خیر قدرمن لیدونکو زما سلامونه او نیکی هیلې هم ومنه هیله چې روغ جوړ اوسئ او ښایسته سهار به مو پیل کړی وي نن مې هم د متفاوتې موضوع په هکله معلومات چمتو کړي هیله ده چې د خپرونې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ نو که څنګه چې تاسو انځورونه ګورئ پلازما کې نن مې د دڼیا د ګټو او د زیانونو په هکله باندې معلومات چمتو کړي دا چې د نومې دڼیا موږ او تاسو ورته وایو او گشنیز هم ورته ویلی شو نو په دڼیا کې شته ویټامینونه لکه ویټامین ای ویټامین بی ویټامین بی شپږ ویټامین سی او ویټامین ای هم شتون لري همدارنګه کوم مدني موادونه چې په دڼیا کې شتون لري لکه فایبر وسپنه مګنیزیم کلسیم هم شتون لري او هغه کسان چې د هډوکو درد لري تاسو هڅه وکړئ چې د دڼیا څخه ګټه واخلئ دڼیا شنه او تازه سبزی ده یا ترکاری ده چې د ډیر ښه خوشبوي څخه هم برخمنه ده تاسو که د دڼیا څخه ګټه واخلئ ستاسو د زړه د تازهوالي لامل کیږي او ستاسو د زړه د قوت لامل کیږي هغه کسان چې د زړه ناروغي لري تاسو هڅه وکړئ که غواړئ چې د زړه والونه مو خلاص شي د زړه مثلا زړه مو په سمه توګه باندې وینه پمپ کړي نو تاسو هڅه وکړئ چې د دڼیا څخه د تازه دڼیا څخه ګټه واخلئ او همدارنګه د دڼیا د پوډرو څخه هم یا د تخم څخه هم په خوړو کې ګټه اخیستلی شئ تر څو چې ستاسو د زړه ناروغي بالکل له منځه لاړ شي او بل دا چې د ماشومانو د ښې تغذیې لپاره هم دڼیا توصیه کیږي تاسو هڅه وکړئ چې ماشومانو ته چې کله خواړه چمتو کوئ یا سوپ شروع شي ورته چمتو کوئ هڅه وکړئ چې تازه دڼیا او وچه دڼیا هم پکې اضافه کړئ تر څو چې ستاسو د ماشومانو د ښې اشتها لامل شي او په دڼیا کې چې کوم مواد دي هغه د همدغه لامل کیږي چې خواړه په سمه توګه باندې زموږ او ستاسو بدن یې جذب کړي نو که غواړئ چې ستاسو بدن په سمه توګه باندې د خوړو ویټامینونه جذب کړي نو تاسو د دڼیا څخه د تازه او د وچې دڼیا څخه ګټه واخلئ او بل دا چې هغه کسان چې د ستړیا یا هم د نفس تنګۍ ناروغي لري تاسو هڅه وکړئ چې په خپلو خوړو کې دڼیا ته ځای ورکړئ او د دڼیا څخه ګټه واخلئ هغه کسان چې ډیری وخت د سر د درد سره مخامخ کیږي یا هم د ذهني ستړیا سره مخامخ کیږي هڅه وکړئ چې دڼیا وخورئ په تازه ډول سره کله چې خواړه خورئ نور سره ترکاري هم اضافه کړئ د خوړو سره تر څو چې ستاسو د ښې اشتها لامل هم شي او تاسو روغتیا هم ښه اوسیږي د دڼیا خوړل د ښې اشتها لامل هم کیږي او همدارنګه د خوړو د ښه هضم لامل هم کیږي دا چې موږ تاسو وروسته له خوړو نه انرژي سکو یا هم ځینې نور مواد چې خوري نو څخه ده چې موږ تاسو د خوړو تر څنګ تازه دڼیا وخورو تر څو چې موږ تاسو د خوړو د ښه هضم لامل شي او موږ تاسو د معدې د تکلیفونو سره مخامخ نشو او بل دا چې که غواړئ چې د معدې ناروغي مو له منځه لاړه شي تاسو هڅه وکړئ چې د تازه دڼیا او د وچې دڼیا څخه ګټه واخلئ تر څو چې د معدې تکلیفونه او ناروغي مو هم بالکل له منځه لاړ شي په سډنی کې ویل شوي هغه کسان چې ښکلی او تازه فریش پوستکی لري تاسو هڅه وکړئ چې د دڼیا څخه د تازه دڼیا څخه ګټه واخلئ تازه دڼیا د پوستکي د ښایست او د ښکلا لامل کیږي که ستاسو پوستکي کې مثلا توري لکې وي تاسو تازه دڼیا راواخلئ له جوسر یا له مکسر څخه یې وباسئ او ورسره لږ د ناریال یا هم د زیتون غوړي ورسره مکس کړئ نو هره ورځ تاسو همدغه ماسک په خپل پوستکي باندې کیږدئ نو د سترګو په حلقو باندې هم کیږدئ په مکمل مخ باندې وروسته له هغه نه یوه لایحه تیشو کوم دسمل کاغذ چې موږ تاسو ورته وایو دا هم د موادو لپاسه کیږدئ او بیا که لږ مواد اضافه شوي اوسیږي لپاسه د دسمال کیږدئ نو نیم ساعت پورې باید په خپل مخ باندې همدغه مواد کیږدئ تر څو چې ستاسو د پوستکي د ښایست لامل سي او په پوستکي کې ډېری کسانو پوستکي د نارنج د پوستکي غوندې داسې سوري سوري لري او تور تور مواد پکې وي میکروبونه پکې وي نو که غواړئ چې د پوزې دا میکروبونه او دا انترنت مو هم له منځه لاړ شي د ستونزې مو له منځه لاړ شي هڅه وکړئ چې د همدغه ماسک څخه تاسو ګټه واخلئ تر څو چې د ښایسته او سپین پوستکي څښتنان سګي ویل شوي چې د دڼیا خوړل زموږ او ستاسو د سر د پوستکي د ترمیموالي لامل هم کیږي ډېری وخت کله چې موږ او تاسو مثلا د موسم په تغیرات سره نو زموږ او ستاسو د سر پوستکي هم د ژمي کې ډېری کسانو سر ویښتان به پاکي سر به پاک مینځي خو لیکن پوستکي به خارښ کوي نو کله چې دوی د خپل سر ګروي اشمل جانه نو پوستکي زخم زخم کیږي ډېری کسان د پوستکي د سر اته سپونه سپونه کیږي دا چې خبر سپین سبوسک لري وي نو د همدې لپاره که تاسو غواړئ دا ستونزې مو له منځه لاړ شي تاسو دڼیا وخورئ نو همدغه خوړل هم د همدې لامل کیږي چې ستاسو د سر د پوستکي ناروغي بالکل له منځه لاړ شي اوس به زیانونو ته اشاره وکړم دا چې دڼیا زموږ او ستاسو د روغتیا لپاره څه زیانونه لري
هغه کسان چې دڼیا له حد څخه زیاته خوري، یعنی هر ورځ او په درې ټایمه خوړو کې ورته ځای ورکوي، نو د یادښت د کمزوروالي سره مخامخ کېږي. که غواړئ چې حافظه یا یادښت مو کمزوری نه شي، نو تاسو د دڼیا څخه په ډېر په معیاري حد کې ترېنه ګټه واخلئ، حداقل هره ورځ ترېنه ګټه واخلئ، خو لیکن په یو ټایم خوړو کې، نه دا چې په درې ټایمه خوړو کې. او بل دا چې هغه کسان چې ساه لنډي لري یا نفس تنګي لري، تاسو هڅه وکړئ چې د دڼیا د خوړلو څخه ډډه وکړئ، او که مجده کېږي چې نه باید وی خوري، نو په ډېره کمه پیمانه باندې ترېنه ګټه واخلئ. او د دڼیا زیات خوړل د ژبې د بندوالي او د ژبې د لګنت لامل کېږي. او که ډېرې کسان دي کله چې ماشومان یې حتی د اوو کلونو عمر کم هم وي، نو وایي ترکاري ګټه لري. صحیح، ترکاري خو ګټه لري، خو لیکن دڼیا که موږ او تاسو په ډېره کچه باندې ورته ورکړو خپلو ماشومانو ته، او که لویان یې هم وخوري، د ژبې د لګنت لامل مهم کېږي او د ستوني د خرابوالي لامل مهم کېږي. بله، معمولا هغه کسان چې غواړي چې د خولې هغه تعفنو بدوي هم له منځه لاړ شي، گشنیز استفاده کولی شي، ډېر موثره وي. خو یو څه ډېر زیات مهم دغه ترکاري باب په ټوله کې، ترکاري چې دي او حتی دغه اوږه یا پیاز یې دته نور موارد کې یادولی شو، که دا چېرې ډېر زیات سره کېږي، ډېر زیات پخېږي، د خپل خاصیت له لاسه ورکوي، کوم ویټامینونه چې دي هغه پکې له منځه ځي د حرارت له وجې، نو کوشش وشي دا ښه پاک پرېمینځل شي په مالګې باندې یا په نور څه باندې. اما دا که تازه وخوړل شي ګټې په مراتبو ډېرې زیاتې. او همدارنګه اشمد جانه، ترکاري په ټوله کې زموږ او ستاسو د وینې د صافوالي لامل کېږي، نو دڼیا هم همداسې یو خاصیت لري. که تاسو دڼیا وخورئ، نو وینه مو هم صافوي او د شکر د ناروغانو ناروغي هم له منځه وړي. ډېره مننه. ډېره مننه ستاسو.